انسان په سیمټول انسانيت نو تر او تعالی مهم تعالی تر مکر لزوانی دان سره تعالی مهم تعالی تر مکر لزوانی دان سره ځکه خبرم ما به شرط پر شرط قسمت نو تر تعالی مهم تعالی تر مکر لزوانی دان سره ځکه خبرم ما به شرط پر شرط قسمت نو تر او قدم قدم کې مهم پر خدای په علاه اذن کدان کې نو هم خپل خدای په لاله دا په پلو باندې هم خپل وصیت نو کړو وله یا وله اذن کدان کې نو هم خپل خدای په لاله تا په پلو باندې نو هم خپل وصیت نو کړو او تا د مونو سره دومره بل چې ویوم تا تا د مونو سره دومره بل چې ویوم چې ما خپل زخم هم په وخت ضرورت نو کړو تا په ماشومه خپل د ډېر او تسلو به وجود تا په ماشومه خپل د ډېر او تسلو به وجود خدای په بار ولې دی تا په صحبت نه تر او څه د هغه چې د پارا غاړه مدر نه وای څه د هغه چې د پارا غاړه مدر نه وای چې چې په غاړه ست د مینې علامت نه حسن بیادی من غصا دان بسین اوزی مازی کری دی گوری آخ پمی نخلی نوزی مازی کری دی حسن بیا دین غصا دان دسین اوزی مازی کری دی گوری آخ پمی دخلی نوزی مازی کری دی دیکھ لیوانو چے پہ خودے خبر شسکڑی دی دیکھ لیوانو چے پہ خودے خبر شسکڑی دی دیکھ لیوانو چے پہ خودے خبر شسکڑی دی زما جانان زما دزړ د خاري نوزي مازي ګري دي وریا خپمې د خولي نوزي مازي ګري دي مینا جبا محمد ورت سو چوڑیم مینا جبا محمد ورت سو چوڑیم مینا جبا محمد ورت سو چوڑیم دچا پخبان درازی دچا دخین او واه مازی ګری دی ګوریا خپمې دخلی نوزی مازی ګری دی بیگان پات شاچ ہے کی دسل گے وہی بیگان پات شاچ ہے کی بیگان پات شاچ ہے کی دسل گے وہی یقین من دے کر شد دے دنن شپین اوخی بیگال پات شجغی کی دسل گے اوخی
لكن من ديك رشدي ده ننشبين اوزي ما زي قريدي ما زي قريدي وريا خميتي نوري ما زي قريدي.